إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زمان دا جون تيرولو دي دنيا كي هدف أو مقصد أغدى الله سبحانه وتعالى رزاك ولي هدف د الله سبحانه وتعالى بندگی کول دي، او هدف جنت ګټل دي او د جهنم نه ځان بچ کول دي. هغه هدف دا دی چې نیکیانې زموږ ډېرې شي، او ټوله مقابله هم دغه کې روانه ده د مؤمنانو په منځ کې. الذي خلق الموت والحياة، الله غزات تي چه پیدا کرده ده مرگ و جون، ليبلوكم ايكم احسن عمله، ده دي ده پاره چه رخ کاره کی بتاسو کی آغا سوك چه اوی خیستا عمل والده دي، او اوی نیکان دي، جنتیان دي، حقیقی مؤمنان دي، ده جون عبث نده او نپالتو ده. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ أي ده إنسان ده قمان ده چه بس ده ببريخو ديش أبلا مرزيلي ده چه سكي آغا كوا نادي سينا ده، بلکه من طول ده غلط مقصد ده پارا پیدا شیوی وغد الله سبحانه وتعالى بندگی کولی و نیکیانی گتلی. نو کله چې یو انسان په دنیا کې ژوند تیری، نو نیکی ګټل خو ته اسانی، ځکه چې بازار هم شتي، سودا هم شتي، او مال هم شتي، او دا سړی په دې بازار کې دی، نو بیا خو دې سودا اخیستی شي، چې سودا هم وي او بازار هم وي او مال هم وي او وخت هم وي، نو بیا خو انسان سودا کولی شي. مشکل هله جوړیږي چې کله بازار او مال او سودا او هر څه ختم شي، بیا انسان څه نشي کولی. او ځکه حدیث کې دا راځي چې کله بنده مړ شي، په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی، د انس بن مالک رضی الله عنه، یتبع المیت ثلاثه، د مړي سره د قبر پورې درې قسمه شینه ځي، فیرجع اثنان ویبقى معه واحد، دو واپس راځي یو پاتې کیږي، یتبعه اهله وماله وعمله، ځي ورسره د قبر پورې اهل او مال او عمل، فیرجع اهله وماله ویبقى عمله، نو اهل او مال ته واپس راشي او عمل ورسره پاتې شي. دا هغه عمل دی چې ده په دنیا کې کړی دی، نو هغه ورسره به دې قبر کې پاتې کیږي، او مثلا ټوله دغه عمل ده د قبر پورې د ده سره بچي هم ځي، خپلوان هم ځي، مال، ګاډي، دولت، سیکورټي، خپل خپلوان، او دا شور شغرب جوړي دی، هر څه ورسره ځي، خو دا صرف د هغه وخته پورې چې په ده باندې خاوره واړی، چې خاوره پرې واړی نو بیا که د یو ملک باچای مې هو هر څه دې ختم شي. څومره باچایان په دې قبرونو کې پراته دي، هېڅ ورسره نشتي، تر دې چې د ښخولو پورې هلیکاپټرې پرې هم له پاسه ګرځي او فوج هر ځای کې ولاړي.
او پولسان کته زی او برزی او لاری بندی کلی او کوسی بندی کلی او چه خاور پی واچی به ایسون پاتی نشی راس دا هر ستی واپس رازی چه پاتی کی اغا اغا عمل لیچ اغا کرده نو دا اللہ سبحانه وتعالی دا فیصله دا چه دی انسان سر با قبر که عمل پاتی کی او حدیث کی دا رازی چه کل انسان خخ کرش نو پا دبسی پیو خیسته شکل که یو انسان رش دو تو جتا خودر خیسته تسو که ناو تو جستاق عملی ما او دخشن چه کل یو فاجر فاسق مجرم جهنمی مرش نو پا غبسی یو انسان رشی پا بد شکل که دیت ویری یو تسو که جستاق عملی ما پیم دق عمل پرانا کی بیا فیصلہ کی قبر کی بدے سنگ جون تیرے دا عمل پرانا کی دا قیمت پہ عرض بے مخص پینی گی و کتوری گی و متبیت دو وجوہ و تسود دو وجوہ دم دا عمل پرانا کی دا ستا چکم رسید تا زن سر اوڑی دا اعمالو ہم دا قتال فائدہ درکائی او باقی چکم ستا مال لے او زامن دیو دنیا دو دنیا دول لی دا هر سدن پاتی کی ذکر اللہ با قرآن کی سوئی المال والبنون زینة الحیات الدنیا مال و زامن دا دنیا خائست ادھر جی خبر ختم شو بیا مخیط اللہ سوئی والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا او باتيكي دونكي نيك عمال دا غوري الى اللابنس والباقيات الصالحات غنيك عمال غنيك عمال باتيكي دونكي دغم بنیادی خبر دا سل خبرم دقا دا او زره زره تا تمیلائی دا قیامت پورس اللوی فلا یخاف ظلما ولا حضما مفسرین لدی تفسیر کی فلا یخاف ظلما ندیری دا ظلم اللہ تربنا ظلم نکی اگر ظلم سنگ دی اللہ پی گناون ندیری ولا حضما او نبول نیکینی کمائی ہاں دیسے کئی چھے نیکیانی لے رہی ذکر اللہ بلجی کی سوئی وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفَ کچھر تئی نیکینو اللہ لے رہا بے کما خو گناہ اللہ نے لے رہی سمرہ چھے دماغ امردہ او نیکیانی در کمینو سوال در کمواری نے پیدا کی ما خبر دی پر طول رواغ است چی کرد انسان طاقتی او بازاری او مالی او سودین او سودا کولیش او غز امونگ دا جوان دے پر دنیا کی جمونگ دا جوان تے رو نن هر سشتی زمونگ سر مسلال جوری گی چی کرد هر سخت ختم ش بیا مونگ سا کولیش او کنا نو دا اللہ رحم او کرم او دا اللہ غا محبت دی مؤمنان سر چی دوی تے بیام لاری پراخہ کڑیے نو دیسے اعمال شتی پا شریعت کی چی دا غی سواب تا تا دا مرگ نبادوں ملاوی حالانکہ حدیث کی دارا زی پسی مسلم کی حدیث تے اذا مات الانسان انقطع عنہ عملو کلے چی انسان مرشی نو عمل سشی ختم شی قطع شی سوال داری چی عمل قطع شنو بس سنگوی چی دیسے اعمال شتی منگوویو عمل ختمی دا مطلب دے چی دے پخپل دا عمل نور نیشی کولے خو اجر پاتی کی گی اجر پاتی کی ونکتبو ما قدمو و آثارهم اللہ پا قرآن کی منگ لیکو آغا عمل چی دوی لے گلے دے مخ کی و آثارهم او آغا اثرات چی دوی پری خود دی شاعتا نو دین دا واضح شو چی شاعتم سا پاتی کی گی یا نیکیانی پاتی کی گئی یا بدیانی پاتی کی گئی زمان موضوع پا نیکیانو کی دا بدیانی پاتی کی گئی نیکیانی پاتی کی گئی خلق ہوئی پلانے پا دی لار بانی تلے دے
او د خپو چاپونه پاتې شوی دي. دغه اثرات دي چې ته په دنیا کې پرېږدي، ستا خپله مرضي ده. او خبره تا ته راځي، د ښه غټ سر دي، د بای کې دماغ دي، لکه څنګه چې ریال او ډالر کې فرق کولی شي، داسې انسان په هغه اثراتو کې هم فرق کولی شي، هغه آثارو کې کوم چې به شاته پرېږدي. ستا خپله مرضي ده، ته څنګه غواړي چې خلک تا یاد کړي، او ته خپل څه سیرت شاته پرېښوده غواړي، دا ستا په لاس کې ده. قال الله ونكتب ما قدموا وآثارهم. وبلزك الله سوي ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بأخرز بإنسان تخبر وركلي شي داغ السبب باركي تي دلي قري دي مخيطة وأخر أو بريخو دي شاتا دي زنم علماء استدلال كي بدي خبر باندي چي يوخا عمل لك منك بي دنیا كي كو دام مخيطة ليكو خود دیسی اعمالو مشتی چی منگی شاعت پریدو او شاعت پری خودا مطلب یعنی دیسی اثرات او دیسی اعمال چی داغی جزا منگتی ملاویی پا قبر کی تردی چی دا خلق رپاسی رب العالمین تا ودری دا وقت پوری دا سلسله جاری دا جزا او دا حساب سا جدا مسئله دا چی سلسله دا بدیانو دا و که سلسله دا نیکیانو دا خویو میتر شتاتی یه با انسان پسی او داد اللہ رحم دے چلا خبر بدر زی ودرولی نرے زداوی ما کد دین بادوں یو سڑے جہنم تزی دسر سو زردے یعنی چی رب العالمین تر قیام پر از داوی چی تا تا خمالار دمر پر آخا کڑے وا چی تا مرگ نباد دیم نی کیا نی گٹھلے شوی تا پا آغا شپیتاو یا کالا کی سو نکلو بیادی پا آغا دمر اوکت جون کی سو نکلو دا برزخ آغا شایدری سپر خو دے وکنہ سلسلہ و بتاب از در روانا نسو زر دے بیدر انسان سر نزی تا شطول تا داوی چی تاسو چی پا کم دنیا کی وسیعی او پا کم زی کی موتا جون تیرو واللہ العظیم قبرون والم دا دی و خرمان کی قبرون والا طول دا علیف ند یا پوری دا دی و خرمان کی سلبو چی که اس نیک عمل جنتی ناغد سی شرمان کی حدیث کی در ازی داخل دا برزخ جون دے وی جنتیان با پا جنت کی ارمان کئی چی دا اللہ بندگیم دیرہ کڑے وی ولی وی دوی چی کم نعمتو نوی نی کم جزاو بدلوی نی نو بیا با پا جنت کی دن دا ارمان کئی چی ارمان منگ پا دنیا کی دیر نیک عمال کڑے پاتی لا جہنمی ولی یادو باللہ وست پا دی قبرونو کی سمر پراتی طول دا ارمان کئی بازو کتابونو که دا خبر علماء لکلی دا چه نیکان خلق پا خوب کی لیده شوی دی تا پوستی شوی دا چه دا سو های ناغو تیویلی دی چه منگا مرچی کم یو نحن الاموات نعلم ولا نستطيع العمل منگ تا پتشتیخو عمل نیشو کولی وانتم تعلمون وأنتم تعلمون ولا تعملون أو تاسو تبتمشتي أو عملوا منكوي بتخشتي من تكنا شي قبر دي بايكي سؤال جواب دي بايكي الله تمخامخ كي دي من تبتها قبر ولا تبتها خو عملني شي كولي من تبتها وعملنا كو أو كولي شو خوني كو سمر غرت خسارة وسمر غرت تاوانتي بعضو نبکی دا نقلی وی یو پیر سبحان اللہ ویل یو پیر سبحان اللہ ویل خیر من الدنیا وما فیها دا مڑی غرکی دا دنیا نا او پا دنیا کی جس دی یو پیر سبحان اللہ ویل جی کہ او حدیث کی دام رہی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیو قبر بانی تیر شو نو دیوی وی دی قبر والا او دی قبر والا تا دورکات منز دا دنیا وما فیها نغورای دورکات منز دا قبر والا ارمان کیج دورکات منز کم زی یو پیر سبحان اللہ ویم یو پیر استغفر اللہ ویم یو پیر اللہ اکبر ویم زکا بی حدیث کی دینا منم را غلی لیجی تا با دا مرگ ارمان نکی ولی با دا مرگ ارمان نکی زکی چی دا مرگ سر عمل ختمی حدیث کی دا رزی دا وصحیح مسلم کی حدیث سے دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ
رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين احدكم الموت لضر نزل به. تاسو کې به چا باندې څه مصیبت راشي د مصیبت ته داسې د مرګ ارمان مه کوئ. ولې؟ ان المؤمن اذا مات انقطع عمله. کله چې یو مؤمن مړ شي عمل یې ختم شي. او د مؤمن په عمر ډېروالي کې خیر دی، نیکیانې به ډېریږي، او د مرګ سره عمل ختمیږي. خو بیا هم د الله سبحانه وتعالی رحم ته وګوره چې داسې لارې شتي چې موږ د مرګ نه بعد به هم ثواب ګټلی شو. او موږ ته یو غټه ورځ پرته ده مخې ته، تاسو ټولو ته وایم هغه ورځ چې په هغه ورځ به غبن راښکاره کیږي، او دا به موږ ته راښکاره کیږي چې په څومره تاوان کې موږ پراته یو، او په څومره خساره کې موږ ټول پراته یو. هغه زمانه چې هغه د کرلو وه، هغه زمانه کې موږ سنه دي کرلي، هغه زمانه چې د څه کولو وه په هغې کې موږ سنه دي کړي، دا غبن به ټول د قیامت په ورځ راښکاره کیږي. هغه وخت چې د کوشش او د محنتو موته به مزدورو کې سوچه تېر کړی دی، هغه وخت چې د الله د راضي کولو موته ښځه او بچي راضي کول، هغه وخت چې الله ته نږدې کېدو موته د دنیا په مزو چرچو کې تېر کړی دی. سحر ماښام موږ دنیا او دنیا دنیا د دنیا لیونی رانه جوړ کړي، بالکل لیونی. رشتې د دنیا د لاسه ختمې دي، تعلقات ختم دي، دینداری ختم ده، خو صرف یو سوچ دی چې ریال او روپۍ او ډالر به څنګه جمع کوو. دا غبن دا موږ چې دوکشي به کوم دوکه کې پراته یو، دا به قیامت په ورځ راښکاره کیږي. او ځکه قیامت ورځ د څه وایي؟ یوم التغابن، هغه ورځ چې انسانانو غبن به پکې راښکاره کیږي. او په هغه ورځ به هر یو ارمان کوي. سورة الفجر كلا سوي يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. بأغرز بإنسان نسيت خلق نسيت أغسطس فايدة نور كي أكم جيل نسيت وخو باوخ كي مغ نسيت ندي قبول كده ويبس يقول يا ليتني قدمت لحياتي. ارمان چې ما د ژوند دپاره څه کړی وی. دا ما ته اوسته ووی کنه چې بازار ختم دی، سودا ختمه ده، مال ختم شوی دی، هر څه ختم شوی دی. په بل ځای کې الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده په سورة الزمر کې واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم. الله وایي تابعداري وکړئ د قرآن او د حدیث، عمل وکړئ په دې باندې چې څو پورې تاسو سره موقشتي من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. ما كنا دينا عذاب دبان يلاش يا مرق راش بغتة أتانك برازي وأنتم لا تشعرون. تاسو بطم نيجي مرق وخرا إيس بطم نلقي چي كلا يلانوشي چي دا خيمة منغو جتاو چي دا خيمة رطولكي أو دستني كولوكي أو بطابان يوازوشي جلتلو وقت بيت سكي ملقرية تاوازوكي ورو خیمه مون کولو کړی دی چې ځو دنیا نه تلو وخت بیا به ته څه کې وهم لا یشعرون. ځکه الله دغه ایتونو کې مخکې څه وایي او دې ته وکیری ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب الله. الله وی بیا وګوره نصیحت مې ته وکړو د ځنه قیامت پورز بیا داوی چې های ارمان های تبعی ده زما دپاره، ما خو ډېره کوتاهي کړې ده الله په باره کې. وان کنت لمن الساخرین، ما خو به ټوغې کولې په دین پورې، ما خو به ټوغې کولې په علماو پورې، ما به ټوغې کولې په قرآن او حدیث پورې. او تقول لو ان الله هدانی، یا به دا چغې وایې په آخرت کې چې یاره ارمان الله راله هدایت راکړی وی لكنت من المتقين. نزبهم ده چانا پرهیزگارو خلقو. او تقول حين ترى العذاب، اللوي چه کل عذاب وينه نبیه بده چه وحي، لو ان لي كرا، ارمان چه واپس که دوه ده دنیا ته یو پیر. ولی نسه ده پاره ده دنیا ده پاره نه. فأكون من المحسنين، نجيزه بكي خيسته خيسته عمله كما. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما روايته پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي أفضل المؤمنين أحسنهم خلقا.
ومؤمنان كي غور مؤمن أغدي تي أخلاقي طولنا غوري وأكيسهم فمؤمنان كي خيار مؤمن كم يودي أكثرهم للموت ذكرى وأحسنهم لما بعده استعدادا شي مرق دير يا دي وده مرق نبات شي كم حالات رازي دا غيدة بارزان تيار ساتي أولئك الأكياس دغ خلق وخيار خلق تي نو خيار وخلق يونا خدادا چې شاته په ځان پسې داسې اعمال پرېږدي چې اجر یې ورته رسي. هغه کم اعمال دي؟ ډېر زیات دي. زه به تاسو ته نن به ذکر کوم انشاءالله هغه لاره، هغه عمل چې ته سبا له به قبر کې پروت یې، د خاورو د ډېرې لاندې به پروت یې، او تا ته به د ثواب او د نیکیانو میټر او سلسله هغه به شته دی. اول د حدیثونه وایو بیا به تفصیل کوو. يو حديث كده رازي بصي مسلم كده إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. كلا شي إنسان مرشي عمل يسجو ختم شو أو عمل ختم يدو مطلب ما تستوي سما مطلب ده عمل ختم يدو عمل نشي كولي مقر دري خبري إلا من ثلاث: صدقة جارية. صدقة جارية لي تفصيل باتكوما صدقة جارية ستوي أو باغيبا دي مثالنا، وعلم ينتفع به أو آغا علم تي خلق لفاي دور كي يدخور كري، وولد صالح يدعو له أو نيكمل بچي تردي إنسان دو بردو عقاني والي. بل حديث الإمام ابن ماجه رحمه الله راوله أبو هريرة رضي الله عنه وبيغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره كريت: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. مؤمن تي كلا مرش أو بدبس إذا مرق نبات كم نيكياني زي أو كم عمل ولا فايدور كي إذا مرق نبات أغدادي علما علمه ونشره. تي علمي كلي أو بي خلق تخولي أو بي خور كلي، وولدا صالحا تركه أو شاتي بزن بسيني كامل أولاد بريخوتي، ومصحفا ورثه أو شالي قرآن وركلي، أو مسجدا بناه أو ييدا لدى باري يجمات جوركلي، أو بيتا لابن السبيل بناه ييدا مسابر دا بارد أرام زي جوركلي، أو نهرا أجراه ييوليرا ونكلي، أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته. أو هذا صدقة تدخ بالمال نراوستي أو دي روغي روغ رمتي لجون بحالاتك روغ رمت ده مسألة وصره وقيد ولي ولا قيدو جواب ده دي چيو سلي كلا بزن كدن كي بروتي يا يو سلي بماري بطلعي كي بروتي نردد جون ناغا تم ختمش نو دیوی بس زماغا پلانے پتے یو پلانی دا پارا شو داغا دومی خی چولاری دا بالالی کئیو پلانے کار بدی سوکی پلانے بدی سوکی یو بل دے روغ رمت تے امیدونے دی ارمانونے دی جن میں پاتے دے بچی بئی نوسی بئی کڑوسی بئی خب زورو بشور کرے دا غریبی نیری او دیوی دادا مال دا اللہ دا پارا شو ای شک نیشی چی دا عمل او چت تا دا غبل نا خود مرک با تلائی کی پروت تا زکی ہوئی زکی و حدیث کی دا رجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب ورکڑے دا صدقی طرف تا چلا مال ولگا ہوئی او ای مرک برایشی بیا بتوئی چی دا دا فلا هادا لی فلان و هادا لی فلان دا دا پلانی دی و دا پلانی دی و رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خود پلانی دی و دی دا کونس دا پلانی لورکے و استاسر موقع آغا وقت كوا او آغا عمل عملو چی تکل جوندهوی او روغ رمتوی او دا غریبه نیریده ارمانو ندیو امیدو ندیو او مال دیر آغسته دا اللہ بلار کی دور کرده دغ صدقه صدقه دا و چی کرده تا داکترانوی چی کورتوی سیدنور علاج نکی تا بیار والی پانا و قلم و لکل شروع که چی دا دا پلانی دا پارشو دا دا پلانی دا پارشو خاسم تمره کتے پریدیم نچاتا ہو خلق بیدن آخلی و آخلی لازم بیدن آخلی
دي سوكشتينا چاغه دي دا ثابته کی چیرې پلانینه چا سنی دی غستی ستدا بدن باندې چې کوم جامی دم د پلانی او پلانی به سکی رسی ستام سا سچشمی تا هر سدن خلق اخلی تا سر پاتی کی صرف آقا عمل چی ما باولا کی تذکیر او کرد او زیاد نزیاد دا خیرت تا سپر ناشنا سپر دی که دنیا بری سپر که منگ چی کل ٹکٹ اخلوی تا پوست که سمر مال پری دی سمر سامان پری دی بازوی پینج سلویخ کیلوی سو با پنزو سو لاس کی دمرو پا پتر دمرو دا خیرت پا سپر که صرف تا سر کفن پری دی کفن او غستاغ عمل دا تا سر زی دا غیر نزید چا سوولی نی او بل کتا با دیتا ما پروتی چی یار دا عمل دا مال بزما بچی پا ما بزشاتا ہو لگی اینو دا تا با اسی غلط تو سوچو نگی پروتی مال اغا مال لچی تیور کی زکر ما تا اس بار بار دا خبر زکر کردی چا شیخ الفقیح الامام ابن عثیمین رحمه اللہ دا غنه چا سوال کرده وی شیخ ما سر مال دیر دی نو وسیتو کم چی مرگ نبادی پا ما بسی ولگی کنه زی وس ولگو ناغو تی کلی چی تور تیاری و تبکی روانی او دیوه و لاتین دا سرهین و لاتین خلق مخی تی نیسی که شا تی نیسی اغوی نا مخی تی نیسی نو خوی عمل مخ که ولگی قبر رنا که کنه قبر زن تا رنا که چی تیار دا پرو دی تا وروس تا خلکو تا کار پری دی او سا گرانٹی با تا ورکی چی دا ورستانی خلق بے لگئی دیسی خلق با کشتی ما پا خپل دا واقع وری دری دا چی پلاری پا آغا جیداد کی خخ شوی دے کم چی دا غم مالو واس بچی با دی باندی وراندی بازوی چی دا پلار دا قبر دا دیزن لری کهو بازوی ندا بدلتی مسئلہ کی اختلاف تے نو فیصلہ علماء تا مخیطا کردے دا ما تا پا خپل پاکستان کی یو عالی مواقع بین کرده و زمان خواهت دیسی مسئلہ را گلی او زمان خواهتم دیسی مسئلہ را گلی و پخپل ما تا با تلیپون باندی اختلاف پا دی که دی چی واس پلار لی بازوی چی لازی خو دیر دی دو میتر از مکه دی و زمان که خونن سبا قیمتی دی نو دی سکی چی دلتا پروت دی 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 زنو باسی بازوی نا اپا که لک سلی توپ پکی جوی دا خود پلار دی دا خو نوی چی دی مالو خو لکا پلار دی پلار دی نو دیس خونیشو کولی دام پا دی نا کلیوال ببین سوی خلق برا پوری خان دیو بچی را پلاری دست مکن روی سبار تا غزار کو نو پا دی سوچونو که ما پوری وزی چی پلانی برا پسی دو که پلانی دو که سک کول غالی وی که کزلو یراده دیو تایی و غالی نو بیس سید و کاسی گم شب لگه نو بیده غا ازن کدر بوخ که بیده غا قیسو که ودا پلانی من کرده دی غجل که جرامی خوالالا دا غا بالالا که با دغا قیسه بندی بیده زن بخی پا اللہ بندی یو بل حدیث تی امام احمد امام طبرانی ادوان راوله ابو امام رضی اللہ عنہ روایت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اربعة تجری علیهم اجورهم بعد الموت سلور کسان دی چی دوی تا دوی اجر دا مرگ نبادون ملاویگی سلور کسان دی دوی تا دوی اجر دا مرگ نبادون ملاویگی المرابط فی سبیل اللہ دا اللہ پا لارکی چی دا مسلمانان و دا حدود او دا سنگرون حفاظتی کردی او سوکی کردی و چوکی داری کردی دی مسئلی تفصیل بمرازی انشاءاللہ دویم ومن علم علما اجری له او چاچی عمل علم کردی او بے خلقو تخولی دا سلسلہ پا دا بسیروانی دا میشہ دا پارا دریم ورجل تصدق بصدقت فأجره يجري ما جرت یو سلی صدقہ ورکڑا سو پوری دا صدقہ روانی دا خلق تفای داخلی دی سلی دا با قبر کی میٹر شتارت سلورم ورجل ترک اولادا صغارا او سلی دا زن پس اشاعت بچی پر خودی وارولا بچی پر خودی فهم يدعون له او دوی دا خبر پلار دا پار دعاگانی واری بل حدیث تے امام بزار رحمه اللہ راولے دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سبع یجری للعبد اجروهن من بعد موته وهو فی قبره
و اعمال لی و چی کل دا انسان پا قبر کی خودی شی دے مڑی پا قبر کی و اجر شتاتی من علم علما چی علمی کڑی و خلکو تے خوالی او کرا نهرا او یو ولا یو چنا یو کوئے دو بوی سہولیتی پیدا کڑی او حفر بئرا یو کوئے کنستی او غرس نخلا گی ونن حل کری او بنا مسجید یه جماعت جور کری دا اللہ دا پارا او ورث مصحف او یه چی دینو قرآن ور کری چالا او ترک ولدا یستغفر له بعد موته یه شاعت دیسی بچه پر خودی چی دا پارا بخانه غواری دا مرک نبات دا مجموعه دا حدیث و مایسی و پیرو تفصیل بکو انشاءاللہ بدی که اگا لاری منتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی دی بنیادی لاری چی دا کار دیوکو نمرگ نباد بن پتا پی سلسلہ روانی دا سوابونو او دا نیکیانو او دا سانی لاری دی گرانی ندی دیر سانی دی کہ اس لیو ایزا غریبی مزید غریب تم یو سو لاری خیم ہے وابی اوری مسئلہ صرف دا مال ندا مڑا ہر زی که مال مخی مخی تک ہے جی زمان بچی دی ولی دا بچی دا پیغمبران اونو چو دا بچی دا صحابہ کرام اونو جی زمان خز ہے دا اگوی سلور سلور خزیو دا غزوانانو دا اگو صحابہ کرام اکثر صحابہ کرام چی گوری سلور خزی دی ولکہ باز پکی دیسی چی دا سلور نمزیتی دی نوری بکی تلاقی کلی دی بای نوری کلی دی او بچی سم دیر دی لس یولس دیار لس نول لس دا بازو پکی دیرش سلیرش بچی دی ستا دو بچی دی او خزی دی منگ دی بی پی تکلو خدا خلی نغگ نیشو استے ترا تمخی تو دنیا دا خلی نغگ نیشو استے غریب یا ما دین الحمدللہ پراخ دے دا غریب دا پارا خپل طریقہ دا دا مالدار دا پارا خپل طریقہ دا بس صحابہ کرام راولو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ذهب اہل الدثور بالعجور مالدارانو خوی وگتلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم مالدارانو سنگا وگتلا وی حجون کئی صدقی ور کئی عمری کئی و جہاد کی مال لگئی جماعتون جوڑی لاری جوڑی منگ دغی نیشو کولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیشو کولی تاو سزدی سے عمل خیمہ چی باقی مندی بتاسو دیر مخ کے لارش او تاو سزدی بسوک نیشی در رسے دے اللہ دا جس تاسو بشار عملو کی منظر بعد دری دیر شپیری سبحان اللہ وی دری دیر شپیری اللہ اکبر دری دیر شپیری الحمدللہ و سلام پر لا الہ الا اللہ وحده لا شریک لہ لہو الملک و لہو الحمد و علا کل شیء قدیر یا سلور دیر شپیری اللہ اکبر بے سوخ بادرالو یا رسول اللہ اغمال دارانو تم دیر پتہ لگی دیر اغم دا کارک رسول سمتی ذالک فضل اللہ یؤتیه من یشان اس پلی کسو کو منگ نو دلتا غریب تیلارا بندک چینا بس تکینا تکینا و بس بخیرت اللہ سوارا و مزدوریانی کوا او ستا دا پارا سنیشتی نا ستا دا پارا موی لارشتی دا هر سڑی دا پارا لارشتی یعنی کیاو دا گتلو غریب دا پارا دا غد مال مطابق دیری لاری دی دا غریب دا مالدار دا پارا دا غد مال مطابق لاری دی او دا غریب دا پارا دا غد مال مطابق لاری و دا غد بدن مطابق دا خزو دا پارا دا نیکیانو گتلو زنال لاری دی ما شمانهو دا پارا مشتی لاری نو دا خبر بلگا سیر تکی دی چیز سی ما غریبی ما جمعات نباد و بیا جمعات نجبار تو تو بیا جیب توا چوا خودل تا منگ طول مال داریو منگ چیزل تا سمر پا دی جمعات کی ناسیو منگ طول مال داریو دا ایمان پا مال داری سرا خودل تا بدا خبر نکوی چی منگ غریبانانیو منگا که غریبانانیو خو اللہ خو برازی کو کنه کنه غریب با اللہ نرازی که من که غریبانانو میو خو جنت خو گتل غوالو کنه من که غریبانانو میو غوالو چه اللہم گناهونو و بخی نو دا عمل با طول مالدارانو دا بریدو او دا مالدارانو دا پار خاصی و سو عمال لی دا خو نده چه تا هر سر اغسطی دو دا غوی بغاڑا کی ده چولی مالداران با دا غریبانان نو پا یو سو کارونو کی مخ کی خدا غیب و مقابل کی دا غریبانانو سرم دیسی لارشتی چی دوی مخی که دیش ما پی تاست دا حدیث اسی یو مثال ذکر کو صحابه کرام اکثر سو غریبانانو جنتونی گتلی کی نیدی گتلی گتلی دی او دا دی غریبانانو نبا مخ کی جنتونی تننوشی سو کالا مخ کی
بينزسوا بل روايتك ها سلويخ كالة بينزسوا كالة سلويخ كالة مخك وجه من ذكر كلوة شرح دنونية ابن القيم حساب كتاب دا غيسر وقد بيولي دا بازو كي بينجس و بازو كم دليل بدي بني دا دليل دا فرق دي چه بازو مال داران سر مال دير دي بازو سر لگ دي نو كم سر چه مال لگ دي غوي حساب كتاب وخ لگ دي او چه سر چه مال دير دي حساب كتاب وخ دير دي وس رازو دي تفصيل لا دا لاري دا تزخيم عمل بي كي نكي دستا كار دي زمان كار دي بينول إن علي إلا البلاغ وما بني بينول لي نور بس تخبل مرجلة تطبيق كي وكني تطبيق كي أول رزو الصدقة الجارية آغ الصدقة جارية ستوي جارية مطب بربي كيني روانا آغ الصدقة چي داغي آغ الصواب پا انسان پسي رواني وجه داري چي دا صدقة رواني صدقة سدا رواني صدقة بدو قسمي يو آغا صدقة دا جي سوق پوري بيا ختمش مثال لگتا خيراتو کو غريباناو دا پارا بستا خيراتو کو اغو دوڑيو خلا دي سواب بتا تا ملاوي مخد بسشتي نشتي بيسا بلا صدقة دي سي دا جا غروانة دا وقلون روانة دا وكي دي شي دا قيمت پوري رواني دا سي شي دي دا الصدقة الجارية بدي كي مراد أصل آغا خيري أوقاف تي وقف يوشي وقف كول دا اللا دا بارا أو وقف ستو مختصر تعريف داري چه أسل وساتي أو فايدة سكي وقف كي دي توقفو يعني پلاني دا جمعات وقف كره چا دا بارا اللا دا بارا دا زمكي وقف كره نو دا زمكي أسل پاتي دي اسو كولا لاسني شور لي أو فايدة طول مسلمانا نوتا دا نو سره ده کوئی وقف کرده نو ده کوئی ده زمکا اصلی بند کرده ده او ثوابی طولو ترسی عفو فائده طولو ترسی ده تاوی وقف میرا زو با ده من یسو مثالو نا ده پیش کو وکزه اگر طول الاری تا استشمارم اگر دیر زیاد وخای دی خو یسو او اهمی او مشهوری ده طول نغت صدق جاریا قرآن چاب کول یا قرآن بخلقو کی تقسیم اول زمان گارا شیمون بسی سعودیان او عرب و دوی بسی چی خبری شروع کی خلی نستلی کی و بیارا شی عربی خود نه مالو بولی زمان گا جماعت کی قرآن ننشتی مالی خوک دیو نور سڑے خسڑے نی تر دوی ناشنا فیسلہ دویم دی غریب تو گورا تو دا غریب ہوئے ما تو مربت بختا سراغے پا خپل دا سواب اگا عربی لورکی او دوی زینی شما خسو قرآن پا کار دی جماعت کستاسو جی لس پا کار دی یو قرآن پا پینزل لس رہا لے دا خویونیم صلی اللہ شد دیل با دری سعودیانو گورو زکر چی یو گورو کپ یو زیوکی ندقه چی بیده جیب تا واچی دا پیشه و قرآن نوالی ویلی بیر عرب ملا درکوا منی با پختانه پختانه و منی لس قرآن دا عرب و نویلو تا ورشکن یونیم سلیه لیسی پیشی ما سر نیشتی ملگره کزان سر بلسوک خدا موقع مزه کوا سو پوری چی بیده قرآن کی تلاوت کی تا تباجر ملاوی کی مدرسه دا اغیت دا قرآن نزورت تر ازرون و اکینو طول منگ سو کسانی منگ پینزل شل پنزوس هر یو کس بعد دو قرآن نالی دیر شیاله شو با هر یو کس مانتی دا شو سل قرآن نا سل قرآن نا پلانی مدرسی دا پارا چیز منگ بکیلی که دا دا لاغ جماعت دا پارا شو دا علم کتابونا یا علماء دا پارا غسته او یا دا علم طلب کولو دا پارا غسته او یا دا طالب علم دا پارا غسته او یا پا جماعت کی مکتب جوڑا ول چی سو پوری دا کتابون پا دی جماعت کی پراتی او خلقی گوری نصواب اگر تا پسی روان سو مر آسان کار دی
ما تستوى كن دبرة تنوى جزا غريب يوما يو قرآن خواه غستيشي كنا دينم زيد غريبي ها يو خواه غستيشي كنا لارش غلي عندك يو قرآن كي ده ودرين جي إعلانو كي خلقو توي جي مارا وده يو قرآن والا غلي عندك الماري كي ده وزاتي يو قرآن خواه غستيشي كنا دوما غربت بجوان جي يو قرآن وندي شا غستي يو علم دي استا بالاقه كي تي بيجيني كتابونو دي زورت تي والا ولا كتابونا سو پوری چی دا کتابون دے ہوئی دا اجری تا تراوات دی مدرسہ کی طالبان دی علم کی غریبانان دی کتابون حسر نشتی والا والا کتابون پا جمعات کی دی وڑا انتکی مکتبہ جوڑا کرے دا عقیدی و سو کتابون دی بکی یخو دی دی بیر تفسیری و دودری کتابون دی یخو دی دی حدیثون دی یخو دی صحیح بخاری صحیح مسلم سنن ترمیزی ابن ماجہ دا دا علماء و نصیحتون دی بکی یخو دی باقی لپاس دی مہر لگوالا جرا جمعات تا پارا وقف دی سو پوری چی خلق دا کتابون ہویا جری تا دروان دی سو را سان کار دی متوسطوی کن چی خبری گرانی نی دی دو سان کار دی کن دی خواہ بل صدق جاریہ در طول نحسانه نصف اخو پا یو میموری که بزرگا و بهنو نرازی میموری کارد والا یو کس اول که در بهنو ناورا سو پوری چی در بهنو نچلی گیا چلی تا تراواند وست دی بیان لچی زر اطلم دیر مخ که یو کس در پاکستان نمیسی جو گماتا پینزش پک منتا خبری کردی دیر پا شوخ که و دی مسلو تا و دی دین تا و زمان زین رو خانشو خوشحال و دی سخ او ایدامی ارمان دو دعاگانی را تکوا هر کور تا یو میموری او یو امپیتری دا دیده غستوی را دمیده او پا کلی که چی سمر کورون دی او سمر دکانون دی هر کور او دکان تا یو میموری کارد ما تا استاد در سنو دک او دویم امپیتری چی پاگی که او ری پا جی سو پر دا بینون خلق او ری اجر بیدا پسی روان گران کار دیگه نا پا ملیونون و خرچه پی رایسی جیداد با دیده پر خرسول واری نه منا دست کار دی ما تقریبا کال مخ که مرگری را تده چای ویدیو را لگلی ویده ملگری دی جذبیت و شوق تو گور پا کابل که افغانستان کابل که اگر پا یو عدک ولال دی اگر عدک خدا گاڑی ودری گیره ودری و خلق پا کزی خیج نو چی کم سوک اگر سر ملاوی گی یو میموری کارد در درسونو دک او یو امپیتری دولا ورکیو بیزی مخیت او بدا قیسه و سرم نکی چی دا مادر کرزا ما پلانه نوم دو درور دوالا او دو سرم مرکر دا بدانون بواری اوی سید سمر غط فایده ده سمر غط اجر ده چی تلارشی مارکیت تا لس مرکر دوالی یو مرگیری لیورکی یو دکان وال لیورکی او که بخپل دکولش بخپل دکی که او بیای خلکو بانی تقسیم که پا زنانو پا بوداگانو چی دا درسون آوری او دی سڑی تا ہدایت ملاو شو دا سو پوری چی دا سڑی پا دی ہدایت بندی او بیا دخپلو بچو تو خوا بیا غا بچی بیا غوی نورو تو خوا قیسه شروشی و طول دا شد ریالو نوا دا سو نا شد ریالو نا ام پی تری چی دی گرانشی پا لس ریالا خب کی ملاوی گی پا لس منزل لس ریالا پا شلی والا زا میموری کارت پسی پا لس ریالا دیر شلو دیر شلو قیسه کلونو تا ورسی دا تب خبر کی پروتی و قبر دیتا رڑا دی سمرا آسان کار دی خو منگا زان تگران کردی دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی او بنا مسجد یہ جوڑ کلی سی شے جمعات دا غٹ صدقہ دی جمعات جوڑول حدیث کی در ازی متفقن علی حدیث دی سی بخاری سی مسلم کی من بنا مسجد یبتغی به وجہ اللہ بنی له بیت فی الجنہ چاچی دا اللہ در ازاد پارا جمعات جوڑ کو اللہ بر ازاد پارا سے جوڑے پا جنت کی کور خوزیم چلے جمعات تا سناشنا سواب دے پسلی پسی روانی سو پوری چی رکو لگی او سجدے لگی یہ طول واجر تا تا ملاوی اس دے کم جمعات کی چمنگ ناسیو دا دا چلے کم عربی جو کردے دے خبال مور دا پارا جو کردے دا غم لگا دوست من درس کو گنا سواب لتا روان دی دلتا چی سمر سجدے لگی دلتا چی سمر روکو گانی کی دلتا چی سمر دعا گانی وقتے کی دلتا چی سمر درسو نکی دلتا چی سمر جڑا گانی دا اللہ دیاری نکی دلتا چی سمر ذکر و اذکار کی
دی ټول ثواب تل روان دي. څومره اوچت کار دی. او جمعات جوړول لازم نه چې ته پوره جمعه جوړ کړې. داسې ملګري شته چې الله ورته طاقت ورکړی پوره جمعات جوړ کړي، ځمکه مور کې جمعات هم جوړ کړي. مطلب څه پاولو کې وي چې غریب ټکی به راته نه وایي ځکه زه ته لاره ښیمه، نو زه څه وکړمه؟ موږ لاره زه ښایو کنه؟ ورشه ته پوس وکړه پټ، دا پټه صدقه ډېره مزدار ای. په دې جمعات کې وایي څو پنکې لګي، او په دې جمعات کې یاره 15 پنکې لګي. دا ولواله ورکه څو پورې چې دا چلیږي ته به مړی او د اجر ته پسې روان دي. لاړ شه ته پوس وکړه دې جمعات څومره مساحه ده، څو میټره دی، څو فوټه دی. ولې ویزولې و قالینه لمه قالینې واغستو ښه قالین چیرې 1,00,000 روپۍ خرچې بېرته راغله، 4,000 ریاله شو یا 3,000 ریاله اوس خو روپۍ ښه ولیدلې 3,000 ریاله شو. څو پورې چې په دې قالین باندې الله ته یو کس ولاړي اجرې تا ته میلاویږي. څومره اسان کار دی. ښه یاره بالکل راسره پیسې نشتی، تا چې را کمې خبرې وښوې دې کې بیا هم پیسې لګي. ښایي درته بله لاره یو روپۍ درنه په کېم نه لګي. وایي څه ته څه کار کې؟ وایي زه خو د بجلۍ کار کوم، دې جومات کې د بجلۍ کار ته وکړه. زه سامان ولې راوړی وکم به زه څو پورې چې دا بجلۍ چلیږي اجرې تا ته روان دي. زه چې د اوبو کار دیږي کولی شم د پیپونو، ورشه ویې کړه. زه دیوال والی شم، ویې وه ورشه. زه ټیلونه روخام لګولی شم، ورشه ویې لګوه. زه صفایي کولی شم، ورشه صفایي که کنه. یعنی کوم ځای کې به ته وایې چې ما ته لار نه ده معلومه، سبا له څوک دا ونه وایي ګورې. او دا بیان په ټولو باندې حجت، په ټولو باندې حجت. دا به هیڅوم نشم کولی. مړی خوشبو او ډبې خو اخیستی شي کنه جومات بلږ خوشبو او کولی شي ورشه جومات خوشبو که زه دا هر څه تا پسې روان دي. بیا اجر دی په تا پسې روان دي. د جومات بجلی بل ورکوه، میاشت کې څو بل ایزه به ورکوه. دې کې د اودسونو دپاره ځای دی، دا زما شو، دا پلانې ځای د بل شو. لازم خو نه چې ته ټول جومات جوړې. یو 1,000 روپۍ پکې ورکه، یو 15,000 ریاله پکې ورکه، یو 10,000 ریاله ورکه. دا ستا ایسه شوه. وما کان ربک نسیا، استاد رب نسیریږي نه. ګورې دا هر څه د هغه سره نوټ کېږي، دا هر سره سره نوٹ کی استا حصہ د بدی جماعت کی. ها کویان وستا غټه صدقه ده چې د دین بندگانو فائدہ اخلي، زناور به تیم فائدہ اخلي، زمکه به تیم فائدہ اخلي. ګوره کوی وستا خو ډیر غټ کار ده. زه تاسو ته حدیث بیانوم، حیران بشئ ورته. حدیث کی درځي رسول صلی الله علیه وسلم وی بينما رجل بطريق فاشتد عليه العطش. يوصل بلا روان ودي سخت جاشو فوجد بئرا يوكوي ومندو كوشو دا كويني وبوسك بيروتو. فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش. يوسبيد كوي بغالة بروتو جبه رويستو نديري تندي ندا خورة باندي دا جبه والروان. د سړي سي چې روکو ډېر کاري نه دی کړی. ګوره کوی ویشته خو ډېر غټ کار دی. د دې چې چلوکو چې خپله موزې د اوبو نه ډکه کړه او بیا راوخېژلو دلې د اوبه ورکړې، وي د الله دا کار ډېر خوښ شو. فغفر الله له، الله اوبه خو جنت ته بوتو. صرف یو سپي له اوبه ورکړې وي. او چې ته کوی وباسې د غریبانو په علاقه کې، ته په مدرسه کې کوی وباسې، ته په جومات کې کوی وباسې، ته د یتیمانانو په کور کې کوی وباسې، ته د کلي په منځ کې کوی وباسې، ته هلته د اوبو دپاره یو لار جوړه کړې چې خلک درځي دي ځینې دیس کې. یو صحابي راغلی وو، یا رسول الله، زما مور مړه شوې ده، افاتصدق عنها؟ د هغې طرفونه سه صدقه وکړم؟ ویا رسول زما ته وی کمه وکمه. وی الماء، اوبه، د اوبو د لارو ټول نه اوچته ده. کوی وباسه. یو ځای دی د اوبو د سکو اوبه پکې، هغې د صفایي دپاره څه بندوبست وکړه. دا ټول هغه اعمال دي چې په تا پسې به رواني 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 چې څو پورې د دې نه فایده اخیستی کېږي، د ثواب تا ته روان دي.
په کیو ایستو باندې دوه خرچ نه لري، سو خرچ راځي ها سو سلور زریال یو کوي سلور زریال کی دي شي باز علا کی دي شي چې کی خپه سانی او زیل ګرزان بی او کر دینه ګران شي او زریال خ ګران کوي دوه زری په شنو ګران کوي شپږ زریال شو تا په دې جون کې سو کوي وستی دي ځا سوال په ټول جون کې زګور دانم چې په کال کې یو کوي او بس کپیل چې کله وي چې په قام باندې پنځله زریال لګي وړي کنه وړي ها نه وړي کنه دې سی رواني کړی ته پوښي ما کوا کال کې ته نه ما وړه په ټول جون کې سو کوي نو وستی ځا شپږ زریال بلی کنه تا په ټول جون کې دیرش کال دی مسافری کړی د شل کال دی مسافری کړی د خغت کور دی بګی جوړ کله گاڑی دا تمال تو والاڈ خدب کی خم عزید خو کوین دی سوی استی دی دا سمر منگ لریو دین دا کارون نا او سمر منگ غافلیو دینے کیانو دیلا رو نا او کمو تا هر سڑے دا سوچ و فکر روا خلی نو سوک با پاتی نیشی محتاج زما کلی تا اولی دا بہر نا کسان رازی و علت معلومات کے و غریبانا و سرم رست کے اولی دا کلی والا ملدی ولی دا دوم غریبانان دی چی دو کوئی نیشی ویستے با جماعت کی چی بار نخلق رازی کوئی او باسی دیسی سو کلشتی چی یو کوئی نیشی ویستے خیلی ویستے شی خا دخشن صدقہ جاریہ دام دا چی تا دا مساپرو دا پارا یوزے جوڑ کی دا لار دا غٹا لار دا پا دیمانی مساپر تیری کی یدی جماعت تا مساپر رازی ناغی سر متصل یو درے سلور کمری دی جوڑے کھڑے دل تا مساپر دمکی دل تا روڑے خوری دل تا دا یخ نبچ کی دل تا دا باران نپٹی دل تا که بیماران شنو دمکولے شی علاج کولے شی دا طولا جربتا پس روان تی در توی ما صدقو دا خبری گره وڑی نیدی حدیث کی دا رازی با سنن ترمیزی کی دے امام احمد بن حنبل رحمه الله روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کل امرئ فی ظل صدقته یوم القیامة یوم تدن الشمس من رؤوس العباد حتی يحکوم اللہ بین الناس قیامت پورز بنا نور را نجدیش دی خلکو دی بلگو دی سرونو دی برا نجدیش سناشنا گرمی بی و خلی بی اوناشنا امتحان بی خو هر سڑے بوی دخپلی صدقی پا سوری کی ولاری تا چی سمر خرچ کردی دقا صدقا با ولاری او تبا دی پا سوری کی ولاری تا کم وقت پوری حتی یحکوم اللہ بین الناس تردی چی فیصلہ دا طول خلقوی شریع دا جنت و یا دا جہنم تبا دا آغا وقت پوری دا صدقی پا سوری کی ولاری او ناشنا حدیث چی دا سچی طور که دا ختمی گی نا امام ترمیزی رحم اللہ روڑے دیر ناشنا حدیث دی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی یو گڑا لال کڑے شو صدقہ وا ناغت طول صدقہ کڑے شو او صرف یو پتو نی پاتی شو یو ٹکڑے دی پاتی شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کورت راگی تا پوسو کوئی ما بقی منها سدی پاتی شوی جی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ کو پاتی شوی سدی عائشہ رضی اللہ عنہ ویوی موتوی جی یا رسول اللہ ندے پاتی شے مگر بھائی کی وہ پتون پاتی دے وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش وی ماتا ہوئی جی ٹول پاتی دے خو پتون ندے پاتی ندے ناشنا تعبیر دے ٹول پاتی دے خو پتون ندے پاتی اٹول پاتی دے اکم چی لگے دلے دے اگر ٹول پاتی دے ندے پاتی دے اکم چی پروت دے ختمی گی سچی طور که در طول پاتی دی گره در طول اللہ سر پا حساب کی و پا اکاونٹ کی جمع کی او ملائیو یہ بتا تا پا آغا ورز چی زرہ زرہ عمل تا بدا انسانا محتاجی دقشان بلالار ونی نحل اول شوری چی ونی نحل اول سمت لب شو ونی فائدہ ورکی انسانانو تا زناورو تا ہر چاچ یو سڑے دے ونی نحلی کڑی باغی دے او دا دی باغ امیوے دا مسلمانانو دا پارا وقف کڑا دا خود دے خط اجر دے
یعنی چې بالکل وقف کی سر لازم دینا بعد که سړی دا وایي چې دا ډېره ګرانه ده هغه دپاره هم یو طریقه شته خو یو سړی دی الله ولا مال ورکړی مال یې پراخه دی وی زما دا پټي زما دا ځمکه هغه پلانۍ د دې نه چې څه راځي دا ټول د غریبانو دپاره ځي او غټه صدقه ده وقف ته دا ځمکه څو پورې چې د دې نه دا خلک فایدې اخلي د قبر ته حساب کتاب روان دی خو دا هر څه پرې د الله رحم او کرم ته وګوره استا پټی دی او ځمکه دی ده او باغونه دی دي حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دا حدیث دی ما من مسلمین هر مسلمان چې یو ونه نه هلک فصل وکړي فیأکل منه طیر مرغان راځي خوري تي او انسان څه انسانان په دغه طرف تیرېدو وی خوړه چې او بهیمه څاروی ورته راننوتې الا کان له به صدقه دا ټوله صدقه ده دا ده وقف کړی نه دی ګورې وقف ولغ ډېر اوچت خو ستا دې پټي ته چې دا مرغان راځي که نه هم صدقه ده دومره سختي پکې مه کوه غني خلکو ته واچوي پښتانه په لاره کې لار ورته بندې کړي راغلی و پلانې څه کړي دي دا مڼې څو مڼې به خوړلي پنځه لس شل دیرش وی خوړي ځه مړه زړه غټ ساته اوس د مڼې به ته حساب کوي تا مڼه خوړلې الله یې دله اجر درکوي الله دله اجر درکوي یو څاروی نه نه وتو ستا پټي ته مه خفه کېږي دومره او مه پرې دښمنیانې کوه دا بس ګورې په دې باندې په کلونو دښمني روانې وایي ستا څاروی زموږ پټي ته راوړېدلی راواوړېدو څاروی دی څاروی سره څوک حساب کتاب کولی شي یو خو هغه څاروی دی بل هغه مالک به یې غریب غافله به وشو کار ځه خو ستا دپاره خو صدقه ده ولې به دومره سور کېږي او شین کېږي دا م یو اجر دی ښه یو حدیث کې دا هم راځي په صحیح مسلم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي وی هر کله چې یو مسلمان یو ونه نه هلکي میوهیي پټیي الا کان ما اوکیل منه له صدقه د دې نه چې څه م خوړی کېږي او په څه طریقه ته م خوړی کېږي دا څه ده صدقه ده ناشنا دا ده وما سرق منه له صدقه او که څوک تغلو کړي دا هم صدقه ده پرېږده که څوک پټي ته راغلی او سهیې ته وړي ستا دپاره څه ده صدقه ده تا خو هسې هم نه ورکوله نو په دې خوشحاله شي کړي چې دا صدقه شو بیا دې ته وګوره وما اکل السبع منه فهو له صدقه که څه ته یو درنده ځناور راوړېدلی او څه وخوړو دا څه شو صدقه وما اکلت الطیر فهو له صدقه او که چېرته مرغان راشي نو هغه الوزي رالوزي څوک یې کنټرولولی نه شي که نه دوی چې څه خوري دا منجر دی بله لار اوچته لار د بچي دعا د مور پلار دپاره او بخانه غوښته یو ناشنا روایت ته امام احمد بن حنبل امام ابن ماجه راوړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله ليرفع الدرجه للعبد الصالح في الجنه الذي نیک بنده درجات اوچتی په جنت کې اوچتی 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 هغه حیران شي یا رب انا لی هذه یلا دومره نیک اعمال خو موږ نه دي کړي دا سمبر روان ورته وویل شي باستغفار ولدک لك ته چې مړ شوی بچو د ستا دپاره دعاګانې وغوښتې څومره غټ کار دی او بچی کې دن نه جنې ولک دواړه داخل دي ځکه چې ولد په عربۍ کې دا ذکر او مؤنث دواړو ته ویل کېږي خو دې کې یو سوال دی هغه دا چې دا الک چې دعاګانې غواړي یا د جنې دا د دې الک عمل دی که د پلار عمل دی د دې الک عمل دی سوال دا شو چې کله کسب د ده دی او محنت د ده دی دې ته ولې فایده رسي جواب ده چې په دې کې د مور پلار لاس دی نو ځکه موږ تا ته دا وایو یو سړی ما پسې راغی او دی راته وایي تا چې دا څومره لارې ذکر کړې زما په یو باندې اوس نه راشي زه دېسې خو به نه یې خو زه وشو بلپرس موږ وایو بچي رښتي وي او دوی له دیني تربیت ورکړه دا صدقه جاریه ده ته به په قبر کې پروت یې ستا بچی مونځ کوي سجده لګوي الله ته قبر به دې رڼا کېږي ستا بچی خلکو ته دین ښیي قبر به دې رڼا کېږي
ستا بچه جهاد کی قبر بدی رنا کی ستا بچه ده مسلمان و سرمند وی تاول تربیت ورکڑه سوابی تا تروان ته نو بچو لخه تربیت ورکول او دیزی که دا فایدم شوا چی منگ لپا کار ده چی خپل مور پلار ده پاره دو آگانی وارگور دور فایده ولو ورکی یو اغا تلار ده سواب ده گتلو علم ازده کول لو بیا خلکو ته خواه غټ لار ده سواب ده گتلو سناشنا لار ده دیزی نمونگ تا اغا ده علماء قدر معلومی گی اغا علماء چه اغوی حق بینی ده علم نموراد اغا علم ده چه قرآن و حدیث ده علماء پا اصل کی سراج العباد و منار البلاد دا پا اصل کی ڈیوی دی دا بندگانو دا پارا او ملکون پی رنا دی او خیست دی کمزی کی تیاری دوی دا علم پر رنا بندی غزی رنا کئی خلکو دا قرآن و حدیث خی پا دوی کی چکل یو مرشی گنا پا دی علماءو کی چی سو پوری دا علم روانی او پا دی بندی سمر عمل کی او بی اغا نور تخی او بی اغا نور تخی دا عجر طول تروان دی تا ناشنا طریقه دا دام گران دا گنا خرچه پا کی لگی سا خرچه پا کی پخواه پا کی دی که خرچه لگی دی محنت نن سبا خو علم دیر اسان شوی دی دا علمو که نورو تیو خواه لکا صحابه کرامو تو گورا کم وقت کم را شوی دی اجر توت روان دا علمو خواله بیدی امامانو تو گورا امام بخاری تو گورا امام مسلم تو گورا من چی کلا حدیث وی حدیث تا ابو حریر رضی اللہ عنہ اسی دا قبر بے سبل شند رنائی دا گا چڑکو دا ابو حریر رضی اللہ عنہ مالو او بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سمرا جرونی دیو پیغمبر دا پارا چی طول امت تی دین خوئے لئی او چی دا امت سکی دا طول سواب التروان تی خواہ دیز کی او بل لارا اغدا یو علم دی علم خوری دیو ماسر علم نیشی دی سوکم زدت لار خیم اغدا دا دی علم دا علم نشر کولو کی مرستکوا یو سڑے دی علم دا پارے دا درس دا ریکارڈ کول سکڑو اسان کلو زدتا اس داوی ما چی دا درس ریکارڈ کی یو سمر خلقوری او بیغ نور ترسی او بیغ نور ترسی نو دیخو پا پری کی دا مولی سیب سر شرک شده سلو تا پسخی اغریب علم کرده کلونه تیر کرده دی محنتونه کرده دا زوان شیر و سر پا معمولی کار شرک شده سواب طول روان ده سمرا نا اسان کار ده خواه بلی لارده دخیم یو علم ده دعی ده دعوت که خلکو تا تاولی دو غریب ده مسلی دو ورده دا دی مسلو او دا غربت دلاسه دا دپا دی دعوت بانی اثر پریوزی ورطوه و ستا کفالت پا ما بانی شو ستا خرچه پا ما باندی شو تا علم خلکو تا بینوا دی جی سمر علم بینی دا جری تا تا ملاوی کی سنگو سر شریک شوی تا که دا علم لار تا سر نیشتی خود دا علم والا مرست او که کنا نیچه دا علم والا مرست دی او کرا دا دیسی شولا که دا علم چی تا خور کو او سو پوری چی دا روانی اللہ اکبر قبر بدر ترنائی دعوت کول خلکو تا دام صدقه دا من دل على خیر فلہو مثل اجر فاعله یو سڑے دے نصیحتی اوکو لکتا یو کس تا نصیحتو کو جی مونس کوا سو پوری چی دا سڑے مونس کئی اجری تا تا ملائی کی گران کار دے گا نا تو اس طرح پاولے کیویلو چی قصہ دا پیسو غیر پیسو ندہ سمرا آسان کار دے نصیحت کوا ملگر ہوتا دا نصیحتی چی قبول کو چی سو پوری دے پا دی نصیحت بانی عمل کئی اجری تا تا ملائی یو لاردام دا ستا پا کیلی کی کنڈی دی یتیمانانی دی او خرچه نیشتی دا دوی دا پارا دا جامو دا گندلو مشینان والا کنا مشین پسو دی یو دودری والا وی دا ستاسو شو پا دی جامی گندی دا لی پیسی گردی چی سو پوری دوی دا کور چول بلیگی او ریز خوری اجری تا تا ملاوی کی زمکر اللہ دیر در کرده جیداد دی دیر دی یو زمک وقف که دا مسلمانان دا پارا و ایداد دا مسلمانان دا ملو دا پارا شوا سو پوری چی پا دی که دا ملی پراتی اجری چا تا ملاویگی اجری داغ مالک تا ملاویگی جمعات عفوان اسپتال جوڑ که که طاقت تی یو اللہ مال دا دیش دیرش تی
ولا تو ويم غوري دا مونږ جو د غریبانه وای بده کې بس داسې دانی دي چې خدا بس دې سې غوټ کلی دي پورا ته په هسپتال جوړ ک وای دلته به د غریبانه نو علاج کی او دا وقف ته سو پورې چې دا هسپتال او علاج رواني اجر تا ته دي یو خاص ځای جوړ ک وای دلته به مړي لامبول کی زمونږ د طرف نه دي کفنی په ما خوشبوی په ما که قبر کې لرګی لگی سشی لگی اٹول زمان در طرف نه ته تو سمولی کار کاری حدیث کی سی دی من غسل میتا فستره من غسل میتا فستره چا چې مړی ولم به او به هغه باندې پرده راوچول سی ونی وی چې څنګه ودی سی ودی سی لگا بس خلی دیگه ستره الله من الذنوب الله به دبه ګناهونو پرده راوچي بیا وکی دوت ما خو د وی د مړو د لمبولو د پاره ځای جوړ ک او د قبر د تیارولو د پاره خرچه وک او لرګی پکې ولګو او خزی پکې ولګو او دا ولګو دغه ولګو یو دا وره بس ومن کفن مسلما او چا چې دی مسلمان د پاره کفن واغستو کساه الله من سندس الجنه الله بر د قبر د جنت تری خمو لباس ورګی یو کفن یو نو چې یو سړی د خپل کلي د زموري مړی سو کی د ورځې پنځه له شل کی نه د کلي ورځې پنځه له شل کی نه کی ته زموري واغسته وای کلي کی مړی وشي نو کفنی به ما هر څه به ما لله فی الله څومره لباسونه د جنت به تاته میلاویږي څومره آسان کار دی کتابونه خواره که د علم دا مخکې مسله ما تاسو سره ساعت مخکې بیان کړ علماء او طالبانو درشن د سورا سان طریقه ده په انټرنیټ باندې یو ویب سټ کولاو ک د دین د خدمت ته پاره پغی درسونه نشر کوا پغی نصیحتونه نشر کوا پغی باندې حق پرستو علماء او بیانونه او مسائل نشر کوا اجر به تاسو روانه چې سو پوری چلی کی درشن چې سره غازی پاتې شید الله په لار کې او د مسلمانانو د بارډرو حفاظت کړي مجاهد د اجروم د تروانی همیشه ها بل اسانه طریقه زمون په لاقو کې سي تیری ډيري هغه چې کله شپشي اول ته څوک دي چې نه کې چې لیډ بهر ولګي چې بل بي راشي تل خلق ته دي چې کارو کا ودا لار تیر تیار ده خلق منزل راځي سحر ما سوتن اکثر په کې د مشران ولي به خوې یا زنانه پوری طرف تیریگی زبا دیتی و دودری لیتون و لگم خرچه پا ماشو چی سو پوری دا چلیگی اجری تا تراوان دی بازار تراو دی غریبانان دی ولی آن سا کار بار نیشتی که یرا کار نیشتی بس دلتا ولاریو نا دیاری میلاوی گره نور سمی رازو بوزی دوکان تیو دو گاڑی والا یو دیو لور کتا بل دی بل وی پا دیگی دخل گو سامانون اوڑی روڑی ریزق با گتایی سو پوری چیده ده کور چوله چلی گی اجری تا تا میلاوی سو آسان کار ده سم را آسان کار ده یو لار ده خلق پی روانی خو لار معلومه نده چی ده کم طرف دزی تا یو بود ولی کال تا دیو لگاو این ده نیکینه گتر سم را آسان ده ده مرگ نباد گره ده طول خبر گره ده مرگ نباد روانه چی تا جونده اخو بیا پلکاو لاری دی ده مرگ نباد تا پی ولار بانی تیری دی دو دری لاری تلی دی رودون تلی یا دو خلکو دا پتل یا دا سر لار دا کما لار دی بودون دی ولگو دا لار پلانی زی تجی دا پلانی تجی سو پوری خلکو تا دا لار دی بور دا لیسا معلومی اجر بتا تروانی او دیسی نور دیری طریقی خدا وخ پا منگ بانی ختم شو تا سب آخر کی زدق داوی اما حدیث کی داری زی کلو ناسی یغدو فبائع نفسه فمعتقها او موبقها صحیح مسلم کی دا حدیث ہر سڑے چی سہر رپاسی نخپل نفس خرسی یہی دا جہنم نازادی او یہی پا جہنم کی تباہ کی استاس اخپل مرزی دا چی دا خپل نفس ازادوی او کتباہ کوی او دا چاچی ایس طاقت نرسی اگوی دا پارم زیر ورکو اراده ساتا خوب پخیر اراده دروغ اراده نه پخیر اراده حدیث کی در رضی پس سنونی ترمیزی کی در حدیث تا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے انما الدنیا لی اربعت نفر
دنیا د سو کسانو ده سلور په دنیا کې سلور قسمه خلق دي. اولنی عبد رزقه الله مالا وعلما، یو سړی د الله ول مال ورکړی د علم ورکړی، فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا. نو دا مال د الله په لار کې لګی، علم خلقو ته ښی، رشتې پکې ساتي. فهذا بأفضل المنازل، ده طول نوجته. وعبد رزقه الله علما، يا عبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا، يسرد الله العلم وركرد يعني بدي مسألة بوها دي خمال وسلا نشتي ويدوي. فهو صادق النية، نيتي رشتيني أو دوي، لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان. يعني أرمان كما يسر مال وي يبلاني بشان بمنقم لك ولي. فهو بنيته فأجره ما سواء، يدفعون أجر يوشانتي. سبرا سانا خبر موږ د پکار دي چې عزم او اراده زموږ په خی چې مال لاغې زه به لګوم د الله په لار کې. دا یو څو لارې وي، او تاسو ته خو ما دا وایي چې لارې ډېرې ثوابونو د ګټلو، خو دا یو څو لارې ما تاسو ته وښوي او دې بیان سره حجت قایم شو په ټولو باندې. استاذ خپله مرضي ده چې په دې کې کمه کوي کمه نه کوي، الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق راکړي د دې سو اعمالو د کولو چې د هغې اجر موږ ته د مرګ نه بعد هم ملاویږي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.